د خار یاره له پوره سل کال ځواني پکار د دې مجبورې له پوره سل کال ځواني پکار ده اها ایک دبل شو او واده شو خزړګې مې دینو اها ها ایک دبل شو ک واده شو ک خزړګې مې دینو یوی جنې له پوره سل کال ځواني پکار ده زما یقین دی امید مې دی چې کوم بشي دې غریبې له پوره سل کال ځواني پکار ده ډیر خشر دې زمرا زما یقین دی امید مې دی چې کوم بشي دې غریبې له پوره سل کال ځواني پکار ده زه په 50 کال کې لال شم چې راځم بوډا يم مسافرې له پوره سل کال ځواني پکار ده واه واه تاسو دا لاسه مې په زړه باندې دلټونه راځي دې بیمارې له پوره سل کال ځواني پکار ده واه تاسو دا لاسه مې په زړه باندې دردونه راځي دې بیمارې له پوره سل کال ځواني پکار ده کبیل دلته کې پسرو شګو کې ژوند ته رو دې زندګۍ له پورا سل کال ځواني پکار ده کبیل دلته کې پسرو شګو کې ژوند ته رو دې مزدورۍ له پورا سل کال ځواني پکار ده او هغه ویل زمیر اوسې لیوانې کړې کنا هغه ویل زمیر اوسې لیوانې کړې کنا ستا شاعرۍ له پورا سل کال ځواني پکار ده